سلامونه درنو لیدونکو، ستړي مشي خراغلاس تاسو به زندگی خبرونه ته هیله ده چې تاسو سهار په خیر او خوشحالۍ سره را پیل کړی وي. ستاسو د روغتیا او سلامتیا په هیله باندې د اولمپیک برخه ده دوستانو. د اولمپیک په برخه کې د 2024 کال پاریس کې د اولمپیک سیالۍ هم روانې دي چې هلته هم لوبې ترسره کیږي. خو له لوبو تیریږم چې چا څه کړي دي او څوک چیرته دي. خو هلته راځم چې څوک په لومړۍ درجه او دومه درجه او یا د مډالونو په برخه کې په کوم ځای کې دي. د اولمپیک سیالیو لومړی مقام اوس هم د چین سره دی. د څو ورځې را په دې خوا چې چین خپل مقام ساتلی دی او هڅه کوي چې لا وړاندې لاړ شي او دوی خپله بریا خپله کړي او د دې کال هم د ګټونکي شي. چین د 14 د سرو زرو مډالونه، 11 د نقرې او 9 د برونزو مډالونه چې 14 کېږي لومړی مقام لري. همداشان امریکا 12 د سرو زرو، 22 د نقرې او 40 د برونزو چې 45 کېږي دویم ځای کې. فرانسا بیا چې کوربه هم ده، 12 د سرو زرو، 14 د نقرې او 15 د برونزو 41 مډالونه ترسره کړي دي، تر اوسه پورې ترلاسه کړي دي چې دریم ځای لري. همداشان بیا استرالیا 12 د سرو زرو و د نقرې، 15 د برونزو 40 مډالونه خپل البته لاسته راوړي دي چې دی بیا نو څلورم ځای خپل کړی دی. همداشان بیا ګورو برېټانیا 10 د سرو زرو، 10 د نقرې او 12 د برونزو 22 مډالونه خپل کړي دي چې دی پنځم ځای کې لري. همداشان بیا کوریا ته ورځو. کوریا 9 د سرو زرو و د نقرې او 15 د برونزو 26 مډالونه کېږي شپږم ځای خپل کړی دی. جاپان چې په دې سیالیو په سر کې و په لومړیو کې په همغه ځای کې قرار لري. البته مډالونه ډېر شوي نه دي تر ډېره وګورو ځکه د شپږو نه تر اووه ساعتو ته رارسېدلي چې 8 د سرو زرو، 15 د نقرې او 9 د برونزو دي چې 22 مډالونه ترسره تر اوسه یې ترلاسه کړي دي او اووم ځای لري. همداشان ایټالیا بیا شپږ د سرو زرو، 8 د نقرې او 4 د برونزو 14 مډالونه دوی ترلاسه کړي دي. همداشان نیدرلینډ 15 د سرو زرو، 4 د نقرې او 4 د برونزو چې دوی هم البته نهم ځای خپل کړی دی. همداشان کاناډا په لیست د البته د لسو هیوادونو په لیست کې لسم ځای خپل کړی دی. لسم ځکه نو 4 د سرو زرو، 4 د نقرې او 8 د برونزو مډالونه دوی خپل کړي دي او لوبې لا هم روانې دي. د البته د اتمې ورځې د لوبو حالو چې تاسو سره مې شریکم. د نن ورځې پوښتنه هم ده چې طاق ظفر د کابل په کوم ولایت کې البته کومه ولسوالۍ کې موقعیت لري. تاسو طاق ظفر هغه سیمه راته ووایئ چې کومه ولسوالۍ ده، نو تاسو به پوښتنه ځواب کړئ. شپږم پړاو سیالۍ هم نږدې راتلونکي کې پیلېږي، البته د نن څخه 8 ورځې وروسته. د کرکټ بورډ ویان سید نسیم سادات هم راسره په خبرونه کې دی. له دوی سره د شپږیزې همداشان د نیوزیلینډ، ساود افریقا د 19 کلنو الف لوبډلې او همداشان په انټر کلب سیالوی هم خبرې ته لرو. سلام ساده صاحب، سټوډیو مشي سهار نیکمرغه. وعلیکم السلام استاذ، هم سهار نیکمرغه. سلامات اوسې. پیل کې به همدا چې په 12 منیټه د روانې میاشتې یا د عیسوي میاشتې کې ووایي د اګست په 12 باندې د شپږیزه لوبې شروع کیږي. کله کې په اړه نور معلومات دوستان سره شریک کړئ ځکه تر اوسه پورې سکواډ او هیڅ نه دي معلوم. البته د شپږیزې نهم پړاو، د نهم پړاو، د شپږیزې پړاو د اګست میاشتې په 12 باندې به د شپږیزې نهم پړاو پیل شي چې د 15 منټې پورې به دوام وکړي. تیر کال شپږیزه نو تر سره شوې ځکه د نړیوالو سیالیو مهالویش کافی مصروف و. دې کال په جریان کې وخت نه و چې شپږیزه تر سره شوې او سږ کال ان شاء الله د شپږیز نهم پړاو تر سره کیږي چې په ټوله کې به پکې 15 لوبډلې ګډون کوي. دغه 15 لوبډلې به د افغانستان د 15 زونونو نمائندګي کوي چې هماغه لوبډلې دي چې د کرکټ مینوال ورسره بلد دي. سپین غر پړانګان دي، میسینه کتلان دي، بند امیر خمران دي او دغه راز امونه هنګان دي او بوست ساتون کې دي. دغه 15 لوبډلې دي چې دا به د هیواد د 15 زونونو استازولي کوي او په دغه سیالیو کې به لوبیږي او نوي څه به هم یو څه پکې وي. هغه نوي څه به پوښتنه دلته ساده صاحب، په څه بدلون به سږ کال ترسره کیږي ځکه تیر کال خو نه وه او سږ کال به څه بدلون پکې وي په دې لوبو؟ بالکل غواړم د بدلون په اړه وغږېږم. د بدلون به دا وي چې په تیرو کلونو کې شپږیزه د فرانچایز په بڼه باندې ترسره کېدله، یعنې لوبډلې په یو شمېر شرکتونو باندې لوبغاړي او لوبډلې هغوی به اخیستلې او هغه د لوبډلې به مطلب لوبغاړي باغ ته بولۍ ته وړاندې کېدل. خو سږ کال کرکټ بورډ غواړي چې دغه نهم پړاو یې په خپل مالکیت ترسره کړي، یعنې ټولې لوبډلې به د کرکټ بورډ د مالکیت لاندې ولوبېږي. لوبغاړي به پکې نورو شرکتونو باندې نه پلورل کېږي، بولۍ ته به نه وړاندې کېږي تر څو کرکټ بورډ چې کومه موخه لري، کوم لوبغاړي چې ښه ځلېدلي دي او هغه د کرکټ بورډ هدف دی چې هغوی لا ډېر هغوی ته د آمادګیو
او د خپل مهارتونو د خودلو فرصت ورکی په دې خاطر باندې سکل کرکټ بورډ دا سلی تر سره کوي ترسو کیفیت لا ډیر خشي ډیر ښه رازو دې ته چې شپږیزه خوبوي د انټر کلب سیالیو په اړه باندې لږ معلومات به واخلو بیا بلا شو د نورو لوبلو بالکل کرکټ مینوالو سره به کرکټ د انټر کلب سیالیو په اړه دومره وایم چې دا د کورنی کرکټ هغه د لومړی پړاو سیالۍ دي او دا البته په ولایتو کې ترسره کیږي په ولایتي سطحه باندې څومره ولایت چې د افغانستان موږ په الحمدلله په هر ولایت کې د کرکټ ولایتي امیریت لرو نو د هغه ولایتي امیریت تر نظارت لاندې او د هغوی د مدیریت لاندې دغه سیالۍ ترسره کیږي دا چې د چا ترمنځ ترسره کیږي موږ په هر ولایت کې رسمي ثبت شوي کلبونه لرو چې په هر ولایت کې د کرکټ کچې ته په لیدلو باندې د هغه کلبونو شمېره ده مثلا 13 ورځ په کابل کې د 115 رسمي ثبت شوو کلبونو ترمنځ دغه سیالۍ پیل شو چې کابل کې د رسمي کلبونو تعداد تر نورو ټولو ولایتو پورته دی دغه راز په 13 اونۍ کې په ننګرهار کې د 240 ثبت شوو کلبونو ترمنځ دا سیالۍ پیل شوې په هرات کې د 6 کلبونو ترمنځ په پکتیکا کې د 40 کلبونو ترمنځ په اورزګان کې د 9 کلبونو نو په یو شمېر ولایتو کې دا سیالۍ پیل شوې دي په یو شمېر ولایتو کې په نږدې راتلونکو کې پیل شي او دغه سیالۍ په 50 اوریزه بڼه ترسره کیږي دغه د کورنی کرکټ لومړی پړاو دی دلته چې بیا کوم لوبغاړي چې د ولایت په سطحه ځلیږي ځکه پر ولایت کې ما درته وویل چې لاس شل دیر سلوي خاين تر 115 لوبډلې دي نو کوم لوبغاړي چې په دغه سیالیو کې ځلیږي ټاپ پرفارمران نه زیږي بیا ولایتي لوبډلو ته انتخابيږي دویمه درجه ولایتي سیالي هغه پسې بیا الته چې یو هدف فهمدا شو چې ولایتي هغه ترازي په ټوله کې کراته وي چې د انټر کلب سیالو څخه مو هدف څه د چت پر گزاره کړی میام په لار کا چولي لکه څنګه چې مو ول دا د کورنی کرکټ مغه لومړی پړاو دی تنکی ځوانان چې کله اکیډمۍ ته ځي الته مسلکی کرکټ زکې کله چې الته مسلکی کرکټ زکې بیا یو رسمي کلب سره خپل ثبت نام کې رسمي کلب کې شاملېږي نو دا مغه د کرکټ پیل دی لدی ځای چې کله بیا لوبغاړي پرفارمنس کې ولایتي ترازی ولایتي دویمه درجه لومړی درجه درې ورځنی لوبو ته څلور ورځنی لوبو ته فرست کلاس ته لیست لوبو ته دا مغه د کورنی کرکټ ډیر غټ سایکل دی نو بل اخر چې لوبغاړي بیا در ترې ورستوي حد پر راځي خپل پرفارمنس کې په لپسې ډول او پورته راځي امدا غ مسیر دی چې بل اخر الف لوبډلې ته لار پیدا کوي د 19 کلنو ملي لوبډلې ته لار پیدا کوي او ملي لوبډلې ته لار پیدا کوي خدای دې بریالي لري راسو د نیوزیلند پر لور باندې سیریزونه دي څه دي ورسره لوبي دي کراته لګ لګ واضح کی بلې لکه څنګه چې د افغانستان کرکټ بورډ په تیر کال چې کوم اف ټی پی اعلان کړی و فیوچر ټور پروګرام پاری کې موږ نیوزیلند سره یو ټیسټ سیالي اعلان کړی و بل اخر په دروسیو کې چې په سریلانکا کې د کرکټ نړیوال شورا غونډه وشوه په دې کې د افغانستان کرکټ بورډ رهبرۍ ګډون وکړ د یو شمیر نو سیالي هم تنظیم کې خوشبختانه چې د افغانستان کرکټ بورډ لپاره ډیره غټه لاسته راوړنه ده او د نو سیالیو تر څنګ هغه سیالي چې زموږ اف ټی پی کې د غي نیټو باندې کار وکړو بل اخر الحمدلله هغه د نیوزیلند سره چې زموږ کومه یو ټیسټ لوبه و البته دا لومړی ځل دی چې موږ نیوزیلند سره دوه اړخیز سیالي تر سره کوو نو هغه د غي تاریخونه معلوم شو د سپتمبر لنهمې تر دی لسمې پورې به ان شاء الله د غسیالۍ د هندستان په ګریټر نوایډا لوبغالي کې تر سره شي البته د افغانستان په کوربه د افغانستان په کوربه توپ ډېر ښه د دې وروسته چې هغه هیوا چې زمونږ سره سیالۍ هم تقریبا نه کولې او کله کله به هغه کول لکه استرالیا په څیر باندې سویلی افریقا ته ورزو بلې سویلی افریقا سره هم خوشبختانه په دغه نړیواله شورا غونډه کې د افغانستان کرکټ بورډ رهبری د سویلی افریقا بورډ سره هم خبرې وکړې او بل اخره هغوی مو دې ته وهڅول چې د افغانستان په قربتوب موږ سره سیالي وکړي نو خوشبختانه چې هغه سیریز هم نهایي شوی دی او نیټې هم د هیوادوالو سره شریکې شوې دي د سپتمبر د نیوزیلند سیریز چې څنګه ختميږي نو لوبډله بل خیره بیا متحده عرب اماراتو ته ځي او هلته به د سپتمبر په 13 نیټه په 16 نیټه او په 22 نیټه د ساوت افریقا سره یا سویلی افریقا سره درې ورځنۍ لوبې تر سره کوي درې ورځنۍ لوبې تر سره کوي چې په ټوله کې دغه سیالي او موخه چوندا ګور ډېر غټ لوبډلې دي موږ ساوت افریقا سره هم لومړی ځل دی چې دوه اړخیزه لوبې تر سره کوي دا ډېر غټ لاس راوړنې دي که په 13 کلونو کې تاسو وګورئ موږ پاکستان سره لوبې وکړي بنگلاديش سره سریلانکا سره هندستان سره دا ټول د کرکټ د نړۍ ډېر سترې لوبډلې دي نو دا د افغانستان کرکټ لپاره ډېر غټ لاس راوړنه ده نو دا اوسنی سیریزونه چې کوم تر سره کوي ان شاء الله چې یو شمېر سیریزونه به وروسته لا پسې اعلان شي دا غې نیټه به هم کراشي لکه د ویسټ انډیز سره سیریز چې د زیمبابوي سره دی دا موږ ملي لوبډلې دي بلې د ملي لوبډلې دا به موږ ان شاء الله راتلونکي چمپینز ټرافي ته
چې په پاکستان کې تر سره کېږي هغې دپاره به زمونږ د لوبډلې دپاره ډېر ښه چمتووالی اوسي. چمپیونز دې یاده کړله ډېری هېوادونه دي چې وایي موږ ګډون نه کوو د نامنۍ له کبله. ډېری هېوادونه به نه وي البته، یو هندوستان دی چې هغه د هغوی پاکستان سره له ډېر پخوانه افغان لوبغاړو هم لږ زه راندېک نه ښودلې سوشل میډیا کې. داسې څه نشته او ټولې لوبډلې دا آی سی سي انتخابوي که نه، نو کله چې د کرکټ نړیواله شورا یو هیواد ته د دومره غټو سیالیو کوربتوب ورکوي نو هغوی دغه ټول اړخونه په نظر کې نیسي، نو هغه د هندوستان او د پاکستان خپله مسله د نورو هیوادونو خپله مسله. ډېره مننه، سلامت اوسې. نولس کلنو ته به راوګرځو. نولس کلنې هم نولس کلن ټیم هم غواړي چې لوبې ترسره کړي. دغه آی سی سي چې ناسته وکړله په سریلانکا کې، دلته د نولس کلونو دپاره هم څه لاسته راوړنه وه؟ دقیقا، بالکل. چون په همدغه کال په وروستیو کې په متحده عرب اماراتو کې د نولس کلنو آسیا جام ترسره کېږي، نو د دې په خاطر چې زموږ نولس کلنه لوبډله لا ډېره چمتو شي، لا ښه آمادګي ونیسي، د افغانستان کرکټ بورډ مشرانو د پاکستان او متحده عرب اماراتو د کرکټ مسؤلینو سره په دې اړه غږېدلي تر څو هغوی سره یو ټرای سیریز ونیول شي، چې خوشبختانه د هغې نیټې هم په دغه ناسته کې نهایي شوې او د نومبر میاشتې د 14مې نیټې نه تر شپږویشتمې پورې به د په متحده عرب اماراتو کې د پاکستان او متحده عرب اماراتو سره افغان لوبډله یو درې اړخیزه سیریز ترسره کوي. د بنګلادیش سره هم لوبې لرو چې فکر کوم د الف لوبډلې دي. د بنګلادیش او زیمبابوي سره هم د هغوی مسؤلینو سره هم خبرې شوې او خوشبختانه هغوی سره به انشاءالله زموږ الف لوبډله یا افغان ابدالیان لوبلړۍ ولري. څه وخت به درې اړخیزه د هغې نیټې به هم انشاءالله په نږدې راتلونکي کې هغه شي انشاءالله. تاسو بیا له ځانه سره ولرو چې د هغې نیټو په اړه هم راته دقیق ووایي. خو وروستۍ یوه پوښتنه چې په لنډو کې راته ځواب کړي چې کرکټ ولې د اولمپیک سیالیو برخه نه ګرځي؟ تاسو پوهیږئ چې د کرکټ د اداره د چارو د مدیریت او تنظیم خپله مستقله اداره ده، د کرکټ نړیواله شورا، نو په دې اړه بیلابیلې ناستې شوې دي په تاریخ کې، پخوا هم شوې دي، شاید راتلونکو کې هم وشي، یو شمېر علتونه هم شاید وسي. که څه هم کلنډو کې هغه وجوهات راته وچې، یو شمېر سیالیو کې کرکټ ته هم برخه ورکړل شوې، لکه که تاسو په یاد وي تیر کال د آسیایي سیالۍ چې په چین کې ترسره شوې، په هغې کې د کرکټ ته برخه ورکړل شوې او خوشبختانه افغانستان پکې دویم مقام وګټو. هغه ورځ باران وشو کنه، امکان یې و چې افغانستان د سرو زرو مډال راوړی وای، خو خیر د باران نه وروسته چون عمومي پوینټونه رینکینګ د هندوستان زیات و، هندوستان بریالۍ لوبډله اعلان شوه او افغانستان دویم مقام وګټو، سپینو زرو مډال یې لاسته راوړو. یو علت زه فکر کوم په دې باندې اوس هم خبرې روانې دي، شاید په راتلونکي کې بیا برخه شي یا نه، دا د کرکټ نړیوالې شورا او د المپیک نړیوالې کمیټې ترمنځ موضوعات دي. خو شاید یو علت دا اوسي چې د کرکټ بڼه ډېره اوږده ده، ډېره اوږده سیالي ده، موږ پنځه ورځنۍ سیالۍ لرو، یو ورځنۍ سیالۍ لرو، خو که برخه ګرځول کېږي شاید هغه لنډ فارمیټ چې شل اوریز فارمیټ دی، دا چرته چرته راتلونکو غټو غټو ایونټونو کې چېرته کرکټ ته پکې برخه ورکړل شي، نو هغه به د کرکټ لنډه بڼه وي. ډېره ډېره مننه سادات صاحب چې راغلي زموږ بلنه دي. دوستان له تاسو هم نړۍ مننه چې را سره وي. تر دمه را سره خبرونه په مینه باندې وکتله. لنډه دمه او له دمې وروسته د نبض سلامتي برخه هم مه هېروئ.